نن په دې وخت کې وطن عزیز پاکستان کې مولانا صاحب سوچ بالکل ٹھیک وو زه خپل ینگ جنریشن ته زه خپل بچوی ته زه خپل د کالج سټوډنټونو ته بالخصوص د ټول قوم او د ټول پاکستان عوام ته بالخصوص د کزلا کرق هغه مسافرو پر د سونو ته چا په دبئی کې وي آپ قطر کې وي یا آپ سعودی عرب کې وي چې زه خپله هم د عمران خان ډېر شدی وم ما خپله هم په بانیګاره کې ملکتونه کړي دي زمونږ سوچ هغه د ده متعلقه یو بل سوچ و خو چې کوم ویژن او کوم سوچ د مولانا فضل الرحمن صاحب د اولې ورځې نه وم هغه حقیقت ثابت شو هغه درست ثابت شو لهذا زموږ ټولو ملګریو ټولو علمای کرامو او د خپل ټول قوم ته زه دا پیغام لیږم چې خپل آخرت تباه نه کوي خپل آخرت خراب نه کوي روسوی مسافرو تاسو ته یم خټکو تاسو ته یم او د پاکستان عوامو پښتنو تاسو ته یم چې د مور سیاست دیني سیاست ته مور سیاست د شریعت سیاست ته مور سیاست د نبی علیه الصلاه والسلام د دین محمدي سیاست ته په دې وخت کې وطن عزیز کې د اسلام خلاف د دین د مرکزونو خلاف د تبلیغ مرکزونو خلاف د دین مدارس دینی مدارسو خلاف د مسجد او د منبر او د محرام خلاف لوی سلسله سره مناسب پلانینګ اوسو په بدل شروع دي او د موجوده حکمران عمران خان د هغه تکمیل لپاره بالکل چې مولانا صاحب سره مخکې ویلو چې دا پلان چیر دا د په یوه منظم ایجنډه باندې راغلا دا بالکل ټول د دنیا ته او ټول قوم ته وزیر شل لهذا ز قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب تام برکات تو مالیا تدا یقین دلی و تم چې شاه عبد العزیز د خپل ټولو جماعتي ملګریو کارکونونو سارا د تو سارا باسیته یو ورکر د باسیته یو سپی بلوس بغیر د سلالت او بغیر د سلطمنا خالص الهیت د بنیاد پر اندوسا د تو په شخصیت باندې د تو په ویژن باندې د تو په خپل ما کو مختصر کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ عمران خان نے اس قوم کو ورغلانے کے لیے اس قوم کو دھوکے دینے کے لیے جو حرب استعمال کیے ہمارے نوجوانوں کو گمراہ کیا ہمیں غلط راستے پہ ڈالنے کی عظیم کوشش کی آج ان کے تمام کرداروں سے ان کی کرتوتوں سے ان کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے آج اسلام بھی خطرے میں ہے آج پاکستان بھی خطرے میں ہے میں اول دن سے قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو سوچ تھا جو ویژن تھا ان کے ساتھ مکمل اتفاق کرتا ہوں کہ آپ نے بہت بر وقت اس بندے کا ادراک کیا تھا اس بندے کے بارے میں جو آپ نے اپنا سوچ اور سیاست کا فلسفہ پیش کیا تھا وہ درست تھا لیکن ہمیں غلط راستے پہ ڈالنے کی کوشش کی گئی تھی جھوٹے وعدے کیے گئے تھے اسلام کے لیے دینی نظام کے لیے ریاست مدینہ کے نام پر پاکستان کو تذلیل اور بدنام کرنے کے لیے اس بندے نے کوئی کسر نہیں چھوڑا اور خوشحال صاحب نے ہمیں وہ بھی تشریف لائے خوشحال نے ہمیں تشریف لائے قائد جمعیت قائد اسلامی انقلاب قائد پی ڈی ایم جناب ابھی خان فضل الرحمان صاحب ملکی اور بین الاقوامی صورتحال پر آپ سے اظہار خیر فرمائیں گے جناب ابھی خان فضل الرحمان صاحب